دا خوا زنن دا چزړه نه ډېر خوشاله وم چې کله ما حیدر ته خبر ورکړو حیدر وی جی ته پټه چې سو حکم موږ ته منظور دي چې تاسو په خپل ځکه چې کله دې وزیر اعلی کېده نو ډېر خلکو چا وای نه مړه خو خوریه دې خپل خوریه راوسته وغې کېنو اخباراتو کې بم تاسو لوستي چې وی به دا خاندانی وراثت دی او دا چل دی هغه چل دی خو زما خیال چې په دې درې کاله دور کې حیدر خپل ځان ثابت کړ او نن زما خیال چې تاسو کوم تقریر دا وورئ نو تاسو به دومره مطمئن یې تسلي ساته ځنګل د زمرونو نه خالي کیږي که یو زیبل راځي او که بل زیبل راځي او که بل زیبل راځي دا یو تسلي ده تر کو چې تر کومه پورې د باچا خان په کور کې نارینه خو پرې ته زنانه یو جنډې کنا د چا پلار هم د سرې جنډې سیاست نشي کولای من که ستاسو یا چې ما تاسو ته ویلو چې ما لوس کړو د باچا خان بابا قبر سره ما تر هغه پورې سم سیاست نکو چې هغه هم جنازم یوړه او دا کیسه ما تاسو ته کړې ده چې هغه قبر سره ما دا لوز وکړو چې بابا تر کومه پورې مې ستار مانونه نه پوره کړې زه به که خیری په دقه لاره روان یم که سر مې په کلیسا به ملاړ شي نور ارمانونه هم پوره کړه دا یو ارمان پاتې دی چې په د پښتنو په خاوره باندې امن پکار دی انشاءالله تعالی زر تر زره به دغه مسلې پوره کړي دوا راته کوی دوا به درته کوو همت راته راکوی همت به کوو ملګرو ټول په ځای ځای کې نه چې میلمانه کلم وزي نو ستاسو لپاره روټي پروګرام شوی دی بهر نه